الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم نور بالعلم قلوبنا واستعمل بطاعتك أبداننا وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا آية رغبتنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. الله زمون د ټول خاتمه بالخير او بالایمان کې. الله قائد مو په اسلام باندې مضبوط کې. الله د پاک اجتماع او د دوړو جهانو د سردار محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم د مبارک نسبت په برکت باندې زمونږ د ټولو مغفرت فرمایي. الله د دې ټولې جمع او د دې ټولې اجتماع د شرکاو او د اوریدونکو او د لیدونکو مغفرت فرمایي. الله زمونږ د ټولو حاضرینو مغفرت فرمایي. الله د امت رسول الله مبارک باندې رحم وکړي. امت رسول الله مبارک باندې یا الله رحم وکړي. یا الله په امت رسول الله مبارک باندې رحم وکړي. الله د امت رسول الله مبارک په ګناہوں باندې د عفو کلام راکړي. الله د امت رسول الله مبارک باندې یا الله تعالی د عفو کلام په ګناہوں راکړي. الله ټول امت رسول الله مبارک باندې رحم وکړي او ټول امت رسول الله مبارک اصلاح فرمایي. زمونږ او د تمام امت رسول الله مبارک اصلاح فرمایي. الله د اجتماع ته چې څومره خلک راغلي دي، څومره مسلمانان مؤمنان ورته راغلي دي، الله د ټولو جولو کې خیر واچوي. الله د ټولو جولو کې خیر واچوي. الله د ټولو جولو کې خیر واچوي. الله حوائج پورا کې، الله حاجات پورا کې، الله د ټولو مشکلات حل کې، الله د ټولو پریشانای ختم کې، الله بیمارانو له صحت ورکې، الله قرضداران د قرضونو نه خلاص کې، الله بے کور ورونو له کورونه ورکې، بے درو له در ورکې، بے ورو له ور ورکې، الله بے اولاد له اولاد ورکې، الله بے اولاد له اولاد ورکې، الله بے اولاد له اولاد ورکې. الله زموږ په زړونو کې محبت پیدا کړي. الله د امت رسول الله مبارک یا الله ډیر بد حال له رسول الله مبارک په امت رحمېږي. الله د رسول الله مبارک په امت رحمېږي. الله ستاسو محبوب امت ته یا الله ته په رحمېږي. الله د کافرو د يهودو د نصاراو د سازشونو نه محفوظ وساتي. الله د هغوی د پلیت سازشونو ناکامه وګرځوي. الله د پلیت سازشونو ناکامه وګرځوي. که په مسلمانانو کې څوک یا الله کمکل بې وقوف او بدبخت د هغوی جنټي کوي، الله ول ورته هدایت نصیب کړي. که هدایت په قسمت کې نه، رب کریمه دا ملک او زمونږ د ملک رب کریمه ټول مؤمنان مسلمانان او ټولې ادارې د هغوی د شرورو نه، د هغوی د فتنو نه، د هغوی د فسادونو نه یا الله تعالی ته محفوظ او مامون وساتي. الله زمونږ په ټولو په حال باندې رحم وکړي.
الله څومره خلک چې راغلي دي وای الله ته خوشاله کې، الله د دواړو جهانو خوشاله ولا ورکې، الله د دواړو جهانو خوشاله ولا ورکې، الله د نبی علیه الصلاۃ والسلام د نسبت لاجو ساتي، الله د محبوب د نسبت لاجو ساتي، الله په موږ رحمېږي، الله موږ معاف کې، الله زموږ ګناهونه معاف کې، الله زموږ خطا معاف کې، الله زموږ غلطۍ معاف کې، الله تعالی ناراضي شي، الله تعالی ناراضي شي، الله تعالی ناراضي شي، الله تعالی ناراضي شي، یا الله کرانه ناراضي کیږي خامخا ناراضي شي. زموږ بل رب نشته رب کریمه، زموږ بل خالق مالک نشته یا الله، زموږ بل رازق نشته یا الله، زموږ بل مالک نشته یا الله. موږ ستا بندگان یو یا الله، په موږ باندې دا یو امیدونه سیوا مې نه ساته، په موږ باندې یا الله هغه خپل مینه وکړي، هغه خپل الفاظ را سره وکړي، او یا الله مؤمنان مسلمانان یو موټی کې یا الله متفق او متحد کې، دا ډلې پرې د ملک نه لري کې، دا پارټي بازی د ملک نه لري کې، مسلمانان یو امت کې یا الله، صحابه خو یو، یا الله رسول الله مبارک مونږ ته رب کریمه یا الله د وحدت او یا الله یووالي رب کریم سبق را کړی دی، مونږ د هغو مبارک لار باندې روان کې، زمونږ د سنت اتباع نصیب کې، الله زمونږ د سنت اتباع نصیب کې، زمونږ حکمرانانو ته هدایت فرمایي، او که هدایت په قسمت کې نه رب کریم دغه خلق په مونږ مسلط کوي، هغه خلق را باندې مسلط کې، او هغه خلق حکومت راولي، الله چې ستا د حکمونو رب کریم پاسداري کوي، الله د ملک امن راولي، دا دهشتګردي او دا فتنې ختمې کړي. څوک چې رب کریمه زمونږ د طالب علمانو، زمونږ د طالبانو، د علماو، د صوفیاو، د خانقاو، د مدرسې نوم بدنامول غواړي، هغه خلک د خلکو ته ښکاره کړي، هغه خلک د خلکو ته ښکاره کړي، الله د خلکو ته ښکاره کړي، یا الله ستا دین بدنامېږي، رب کریمه ته په ټولو باندې رحم وکړي، الله د اجتماع ته قبولیت ورکړي، الله د اجتماع ته قبولیت ورکړي، الله د اجتماع ته قبولیت ورکړي، د ملګرو دا کړان په ځای راولي، یا الله د ملګرو دا خدمت په ځای کې، یا الله د ملګرو دا رب کریم دونه او منډې په ځای کې، یا الله د فکر او سوچ رب کریم چې کړی دغه ورله په ځای راولي، یا الله ضایع مو مکړي، دا ناسته مو ضایع مکړي، یا الله دا ناسته مو ضایع مکړي، الله زموږ په دغه ناسته کې اخلاص پیدا کړي، الله موږ ټول یو کړي، الله څومره جماعتونه چې په امت کې چلیږي او د حق جماعتونه د هغې امداد وکړي، الله د هغې امداد وکړي، یا الله د مدارسو حفاظت وکړي، یا الله د مساجدو حفاظت وکړي، یا الله د معاهدو حفاظت وکړي، یا الله د خانقاهونو حفاظت وکړي، یا الله د خانقاهونو حفاظت وکړي، یا الله د فقیرانو حفاظت وکړي، یا الله د فقیرانو حفاظت وکړي، یا الله د فقیرانو حفاظت وکړي، یا الله څوک چې تا ته الله الله وایي د هغې حفاظت وکړي، یا الله د هغې حفاظت وکړي، یا الله د هغې حفاظت وکړي، ته زموږ د ټولو حافظ او ناصر شي، یا الله د دې ملک د سکولونو حفاظت وکړي، د دې د کالجونو حفاظت وکړي، د دې د تاڼو د هسپتالونو حفاظت وکړي، د دې د کالجونو یونیورسټو حفاظت وکړي، د دې د ټولو خلکو حفاظت وکړي، یا الله علما تر و تازه ولري، علما تر و تازه ولري، د علما تر و تازه ولري، الله دې اجتماع کې چې چا خدمت کړی دی ته ورله یا الله خپل معرفت ورکړي، خپل رضا وله ورکړي، خپل محبت وله ورکړي، رب کریم موږ نومونه هم نه اخلو، الله ستا په رجسټرو د فرشتو کې هغه نومونه درج دي، یو لمحه حاضره ده، رب کریمه زمونږ د ټولو دا جمع، زمونږ دا ناسته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شفاعت یا الله ذریعه جوړه کړي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مونږ یا الله د حشر او د یا الله د قیامت په میدان کې یو ځای کې، او یا الله زمونږ دا ناسته رسول الله مبارک ته پیش کړي، او رسول الله مبارک باندې زمونږ عیبونه مخ ښکاره کوه، یا الله زمونږ عیبونه پې مخ یا الله رسول الله مبارک مخه پکوه، یا الله رسول الله مبارک مخه پکوه، زمونږ نه مخه پکوه، یا الله زمونږ نه مخه پکوه، مونږ هېڅ نه دي کړي، یا الله خو رسول الله مبارک ته زمونږ دا ناسته پیش کړه، زمونږ دا ناسته ورته پیش کړه، یا الله تورانه کې چې د ابراهیم علیه السلام باندې بل شوي اور باندې یا الله ساس کې غورځو د هغې په ساس کې هغه مړېده نه، خو یا الله تا د هغې هغه نیت قبول کړو، تورانه کې د مبارکه وګرځوله، موږ له هم هغه قبولیت راکړي، موږ له هم هغه قبولیت راکړي، موږ له هم هغه قبولیت راکړي.
موږ له هغه قبولیت راکړي. یا الله موږ له محبوبیت راکړي. یا الله خپل مینه راله راکړي. یا الله د ذکر حلقې قائمې وساتي. الله ټوله مجمع خوشحاله کړي. الله زموږ وروڼه خوشحاله کړي. زموږ خویندې خوشحاله کړي. کورونو کې خویندې مو خوشحاله کړي. په سرونو د حیا او د عزت څادرونه راخواره کړي. یا الله د حیا او د عزت ژوند نصیب کړي. د بد امنۍ نه وساتي، د فحاشۍ او یا الله د معصیات او منکراتو نه وساتي. یا الله د علاقه ټوله خوشحاله کړي. یا الله د ټولې علاقې مخلوق راغلی دی الله چې چاته تا رب کریم د دې ځای راتلل نصیب کړي دي. یا الله د هغو دعاګانې هم قبول کړي. چې څوک نه دي راغلي رب کریم د هغو دعاګانو کې رب کریم هغه قبول او منظور کړي. الله کوم نوجوانان چې دلته راغلي دي رب کریم ښکلې زندګي نصیب کړي، د دین مطابق ځواني نصیب کړي. الله چې څوک نه دي راغلي که په بازارونو کې یا الله مخته شوي وي یا غافله وي، الله هغه ځوانانو ته هم هدایت وکړي. هغه هم ستا د نبي علیه السلام امت دی. الله موږ پرې خفه کېږو، نبي علیه السلام پرې خفه شوی دی. نبي علیه السلام ته خو ځوانانو ویلي موږ د غلط کار ته شوق کېږي. نبي علیه السلام ولې په سینه لاس کېښودو، اللهم اغفر ذنبه اللهم اغفر ذنبه وحسن فرجه. ای الله د نبي علیه السلام محبوب امت دی، ټول امت ته هدایت وکړي. الله ټول امت ته هدایت وکړي. یا الله ټول امت ته هدایت وکړي. الله ټول امت ته هدایت وکړي. الله زموږ د ټولو حافظ او ناصر او معین او مددگار شي. الله څومره محکمو څومره شعبو چې دې کې خدمت کړی دی ته ترې راضي شي، ته ولې د دې بدلې ورکړي. کورونو کې زنانو خدمتونه کړي ته ورله بدلې ورکړي. راغلي خلک دی هغوی خدمتونه کړي ته ورله بدلې ورکړي. د حکومت سپایانو او پولیس محکمې خدمت کړی ته ورله یا الله اجر ثواب ورکړي. بوډاګانو ځوانانو ډانګونه نیولي په پولو پټو کې په یخنۍ کې ولاړ هغوی له یا الله د دې بدلې ورکړي. زموږ ټول وروڼه خوشحاله کړي. یا الله د حضراتو اکابرو برکات موږ سره کړي، د حضراتو شیخینو برکات موږ سره کړي. یا الله دې ځای کې عالیشانه خانقاه آباده کړي. الله چې څومره سجدې پکې ولګېدې دې سورت کې الله د دغه سجدو په لاج باندې او د دغه په برکت باندې هلته کې یا الله د ذکر فکر د سلوک او د تصوف د شریعت او د طریقت او رب کریم د دعوت او د تبلیغ د خانقاهي نظام او د ختم نبوت یو لوی عظیم الشان مرکز جوړ کړي. الله یو عظیم الشان مرکز جوړ کړي. الله دا ټول خلک خوشحاله کړي. په پټو کې ولاړ دي لاسونه اوچت کړي دي، لارو کې ولاړ دي لاسونه اوچت کړي دي، مجمع کې ولاړ دي لاسونه اوچت کړي دي. که څوک پکې تا ته خوښ وي د هغوی د برکت نه زموږ دا دعاګانې قبولې منظورې کړي. الله موږ ټول خوشحاله کړي، موږ له خپل محبت راکړي، ته رانه خوشحاله شي. دې مجمع له یا الله خوشحالی ورکړي. اللهم سهل علينا وعلى أولادنا وعلى أحبابنا كل صعب بحرمة سيد الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. د مونځ اهتمام وکړئ، د مونځ اهتمام وکړئ. که دلته نه کوي جوماتونو کې وکړئ، وخت ډېر کم دی. Thank you.